Hello and welcome to my channel Econ Academy. This video is in Pashto. You can watch its English and Urdu version from the link given below in the description. Assalamu alaikum margaro. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې موږ heteroskedasticity په Eviews کې څنګه ډیټیکټ کوو او هغه بیا موږ څنګه ریموو کوو. دا ویډیو دې لپاره پوره وګورئ تاسو پوره پوه شئ او که چا اوسه پورې زما چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب بټن وایي ما چینل به سبسکرایب شي او ویډیو لایک کړئ لایک بټن وایي. نو په دې ویډیو کې ټول کې اول زه تاسو ته ښیم چې موږ اول heteroskedasticity څنګه ډیټیکټ کوو. هغې لپاره به اول موږ ریګریشن رن کوو. اول خپل هغې ته موږ OLS هم وایو. اول موږ خپل ډیپینډنټ ویریبل سلیکټ کوو نه پس به ټول انډیپینډنټ ویریبل سلیکټ کوو او رایټ کلیک به او اوپن ایز ایکویشن ته ولاړ شو. تاسو دې خو کتلی شي سپیسیفیکیشن کې چې دا ډیپینډنټ ویریبل دی دا ټول انډیپینډنټ ویریبلز دي او دا انټرسپټ ټرم دی. میتھډ به موږ ls-list سکویر استعمالو او موږ به اوکې کلیک کوو. دا موږ څه د ریګریشن ریزلټس دي دا موږ د OLS ریزلټس هم ویلی شو. نو په دې کې چې موږ دا کله فایند کوو نو هغې لپاره موږ لاړ شو نه پس موږ لاړ شو ویو ته heteroskedasticity فایند کولو لپاره موږ اول لاړ شو ویو ته نه پس ریزیډوال ډایګنوسټکس ته او نه پس به موږ لاړ شو heteroskedasticity ټیسټ ته. په دې کې به موږ دا ټول څلور پنځه ټیسټونه دي هر یو تقریبا یو رنګ کې ریزلټ ورکوي. که موږ یو مو کړو موږ ته پته ولګي چې زموږ دا ماډل کې heteroskedasticity شته دی او که نه. موږ اولنی سلیکټ کوو موږ به اولنی سلیکټ کوو او اوکې کلیک کوو. که تاسو بل کوم یو سلیکټ کولی شئ هغه هم کولی شئ د ټولو یو میتھډ دی. نو موږ چې دی برش پروګان ګوډ فیر ټیسټ سلیکټ کوو. په دې ماډل کې موږ ډیسیژن میکینګ په دې دا observed r square مخامخ چې کومه probability of chi square ده موږ ډیسیژن میکینګ په دې باندې کوو. مطلب دا دویمه probability چې کومه ده probability of chi square اولنی probability of chi square موږ ډیسیژن میکینګ په دې باندې کوو. دا observed r square ته مخامخ ده. دې لپاره موږ سره کی دا چې موږ null hypothesis دی چې there is no heteroskedasticity in the model او alternative hypothesis دی چې there is heteroskedasticity in the model. مطلب دا که دا probability موږ سره 0.05 یا 5% نه کم وي نو موږ به null hypothesis به ریجیکټ کو alternative به accept کو. دې مطلب به دی چې موږ سره په دې ماډل کې heteroskedasticity ده. heteroskedasticity پرابلم په دې ماډل کې ایگزیسټ کوي. خو که چېرې دا probability of chi square که دا 0.05 وي یا 5% وي یا د هغې نه زیاته وي نو موږ بیا null hypothesis accept کوو. موږ به چې there is no heteroskedasticity in the model. مطلب heteroskedasticity پرابلم بیا په دې ماډل کې نه. خو په دې کیس کې موږ کتلی شو د probability of chi square دا تقریبا 0.0007 ده چې دې ته موږ 0% ویلی شو یا ورته 0 ویلی شو. دا 0.05 نه یا 5% نه کمه ده. نو په دې کیس کې به موږ وو چې دا null hypothesis به موږ ریجیکټ کو او موږ به alternative accept کو. موږ به چې there is heteroskedasticity in the model. نو مطلب په دې کیس کې موږ سره heteroskedasticity ده. دا heteroskedasticity ډیټیکټ کول دا طریقه وه. اوس موږ سره heteroskedasticity راغله موږ ته اوس پته ولګي چې موږ سره ماډل کې heteroskedasticity ده. اوس هغه ریموو کوو به موږ څنګه هغې دپاره زه تاسو ته دویمه هغې لپاره تاسو ته طریقه ښیم. موږ به ټول ویریبلز چې زموږ ډیپینډنټ او انډیپینډنټ اوورال څومره ویریبلز دي موږ به ټول لاګ فارم ته کنورټ کړو. هغې نه پس موږ چې ریګریشن رن کړو نو موږ سره به heteroskedasticity ریموو شي. تاسو اوس پریکټیکل ښیم. موږ به convert all variables into log form. موږ ټول variables log form ته کنورټ کو او موږ ډیپینډنټ او انډیپینډنټ ټول به موږ log form ته کنورټ کو. هغې نه پس به موږ ریګریشن رن کو بیا موږ ته پته ولګي چې موږ ته heteroskedasticity ریموو شو که نه. log form ته کنورټ کولو لپاره
تاسو زما بل ویډیو هم کتلی شئ log form ته کنټرول لپاره تاسو زما بل ویډیو کتلی شئ هغې ډسکرپشن کې به زه لینک هم ورکړم او د دې خوا هم تاسو ته بل میتھډ هم ښیم هغه کې ما سپیسیفیک دوه نور طریقې ښیلي دي دې خوا تھرډ طریقه ښیم تھرډ طریقې کې به موږ اول ریګریشن به رن کو یا نه سوري موږ به ریګریشن نه رن کوو اول به موږ ټول ویریبل سلیکټ کو ډیپندنٹ به اول سلیکټ کو بیا به انډیپندنٹ سلیکټ کو او موږ به اوپن ایز ایکویشن کو موږ به دې خوا هر یو ویریبل نه اول لاګ ولیکو او ویریبل به براکټ فارم کې واچو لاګ براکټ exports log bracket government spending log bracket investment log bracket imports نو تاسو کته چې ما دا هر یو ویریبل نه اول لاګ ولیکلو او نه پس ویریبل په براکټ فارم کې واچولو دا انټرسپټ ټرم چې دا لاګ ته ټرانسفارمیشن دی کې موږ نه کوو او نور به ټول ویریبل موږ لاګ فارم ته ټرانسفارم کو او هغې نه پس به موږ اوکې کلیک کو دا کمانډ چې دا موږ اصل کې کوي څه دا کمانډ چې دی اول دا ټول ویریبلز لاګ فارم ته ټرانسفارم کی او هغې نه پس به دا ریګریشن رن کوي موږ چې اوکې کلیک کو تاسو کتلی شئ چې دې سیم لاګ راغو دا ډیپندنٹ ویریبل دی دا ټول انډیپندنٹ ویریبلز دي هر یو سره لاګ راغو که تاسو دا لاګ نه ډسپلی کول غواړئ او دا ټول لاګز نه ډسپلی کول غواړئ نو هغې دپاره تاسو زما هغه بله ویډیو وګورئ هغې کې به تاسو ته پته ولګي چې دا موږ څنګه دې ځای نه ختموو یا موږ دې ځای کې به راځي نه دا لاګ همداسې به صرف ویریبل نیم راځي ښه نو موږ اوس ټول ویریبل لاګ فارم ته ټرانسفارم کو اور اوس به موږ چیک کوو چې موږ سره heteroskedasticity ریموو شوه که نه نو هغې کې ټول کې اول موږ لاړ شو اول ویو ته بیا ریزیډوال ډایګنوسټکس ته او بیا ما heteroskedasticity ټیسټ ته موږ هماغه ټیسټ سلیکټ کو چې کوم اول سلیکټ کړو او اوکې به کلیک کو زموږ کی وه که موږ سره کی دا وه که دا observed r square خامخ چې کومه probability of chi square ده که دا 0.05 نه کمه وي یا 0.05 نه کمه وي یا 5% نه کمه وي نو موږ به چې دی خوا موږ سره heteroskedasticity پرابلم دی په دې موډل کې خو که دا چېرته 0.05 وي یا 5% وي یا د دې نه زیاته وي نو موږ به چې موږ سره دې موډل کې heteroskedasticity نشته نو اول تاسو کتلی شو چې اول موږ سره په دې موډل کې heteroskedasticity وه دا probability of chi square almost 0 وه یا almost 0% وه نو موږ وویل چې دا دې موډل کې heteroskedasticity ده موږ نل hypothesis ریجیکټ کړو الټرنیټیو اکسیپټ کړو خو په دې کیس کې موږ سره probability of chi square چې دی هغه 0.22 ده هغې ته موږ 22% میلو شو هغه 0.05 یا 5% نه زیاته ده نو موږ ځکه وو چې موږ په دې کې اوس نل hypothesis اکسیپټ کوو او الټرنیټیو ریجیکټ کوو نو موږ به چې there is no heteroskedasticity in the model مطلب دا چې موږ سره اول کومه heteroskedasticity پرابلم و هغه موږ لاګ ټرانسفارمیشن نه پس هغه موږ سره هغه پرابلم ختم شو امید دی تاسو به په دې باندې پوه شوي او سپوز چا زما چینل نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ او ما ویډیو لایک کړئ اور ملاویږو بلې ویډیو کې الله حافظ